پاتې شوه سید اغا جان حاجي ولې چې کوم دي په هغه باندې 3 کیسونه وو. یو چې کوم دی بګیاړي کې چې کوم دی پرایویټ کمپلینټ به شوی پرایویټ کې وو پاکي بلال احمد وو. پاتې شوه 2 کیسونه وو. یو چې کوم دی ګریډ سټیشن ولا چې کوم وو او بل وسره چې تحصیل چې کوم هغه وو درنه کړی وو پاکي چې کوم دی موږ په یو کې ارګومنټ وکړ چې کوم دا ګریډ سټیشن ولا وو بلکې ریکارډ نه ورغلی نو دغه وجه نه چې کوم دی یو آرډر لا شو بل سبا ارګومنټ او آرډر لا شو. ملک واحد شاه صاحب چې کوم کیس وو پاکي خو کمپرمایز وشولو اس ډي او صاحب راغلی وو هغه صرف ملک واحد شاه تر حده کمپرمایز وشولو هغه بي بي اي کنفرم شوله هغه بي بي اي بیل بیفور اریسټ وو. پاتې شو سید اغا جان حاجي پابند دا کان بری نشو په ډسټریکټ کورټ خیبر کې موجود یم ما سره ترڅنګ ایډوکیټ عبدالباقي سے موجود دی نن چونکې دلته په ډسټریکټ کورټ خیبر کې د ملک سید اغا جان او د واحد شاه د کیسونو ساماتو نو وکیل صاحب ایډوکیټ په طرف ورځو د دې نظام پویو چې د کیسونو څه وشول. جی وکیل صاحب ډیره مهرباني سیماب خان نن چې کوم کیسونه وو ملک واحد شاه صاحب چې کوم کیس وو پاکي خو کمپرمایز وشولو اس ډي او صاحب راغلی وو هغه صرف ملک واحد شاه تر حده کمپرمایز وشولو هغه بي بي اي کنفرم شوله هغه بي بي اي بیل بیفور اریسټ وو. پاتې شو سید اغا جان حاجي پابند دا کان بری نشو بي بي اي کنفرم شوله بي بي اي کنفرم شوله. پاتې شو سید اغا جان حاجي ولې چې کوم دي په باندې 3 کیسونه وو. یو چې کوم دی بګیاړي کې چې کوم دی پرایویټ کمپلینټ به شوی پرایویټ کې وو پاکي بلال احمد وو هغه رانغلو هغه په میرټ باندې وشولو موږ ارګومنټ وکړو اکی بیل ضمانت وشولو او پاکي ریلیز آرډر هم لاړلو. پاتې شو 2 کیسونه وو. یو چې کوم دی ګریډ سټیشن ولا چې کوم وو او بل وسره چې کوم دی بهر د تحصیل چې کوم هغه وو درنه کړی وو پاکي چې کوم دی موږ په یو کې ارګومنټ وکړ چې کوم دا ګریډ سټیشن ولا وو بلکې ریکارډ نه ورغلی نو دغه وجه نه چې کوم دی یو آرډر لا شو بل سبا ارګومنټ او آرډر لا شو. تو سبا ان شاء الله امید